بیا خو 15 پی تک او فائنل خبر چی غرضی ټکی نو په 55000 روپیه به ور دا نه پسو دا 55000 دا 2000 روپیه 75000 روپیه به تاسو ته فائنل ملاویږي اسی خود دیو ڈیمانڈ که 85 یوم که یوزی اسلام علیکم دوستانو زیم علی حضرت باچا تاسو گوری خیبر سوشل ٹیوی سربن منڈی کیو پا باڑا روڈ باندی نن گڑانو ویڈیو بجوڑو زیاد تو زمونگا مینوالو دا ویناده چه گڑانو ویڈیو را تاو خوایا سکالی پتن لگی خلق گڑان دیر زیاد خوخیگی ار زین تیری کنون و میسیجون را زی نو زب تاسو تا داغی مختلف بریڈز و دا بیو پاریانو تلیپون نمبری شیر کوما رازی دا منڈی دا چکر لگو دا انجوائی کئی او ما تا یقین دی چې دا به تاسو شیر کوئ زموږ ستاسو د رابطه به نور هم مضبوطیږي او ستاسو د کمنټس دپاره زه ستاسو شکریا ادا کوم ډېر مزدار مزدار کمنټس راځي ستاسو د نوم سره او ډېر دوستان پکې خپل علاقې هم لیکي چې کوم ځای کې اوسیږي دغه ځای نه هغه خپل علاقه لیکي موږ خوشحالیږو او ماته دا یقین دی چې زموږ او ستاسو به انشاءالله په مستقبل کې نوره رابطه هم مضبوطیږي بل آیکن په یوټیوب ضرور پرېس کوئ چې که چېرته ترین ویډیو تاسو ته راځي او که تاسو خپل څه سیټ اپ یې څاروي فارم یې څه شی نو هغه هم موږ سره رابطه کوئ موږ به راځو د هغې کور بکو راځئ د سربن منډې ته چکر ولګوئ انجوای کوئ څومره مودې دي دا د 56 میاشتو بچی دي 56 میاشتو بچی دي ټول له قربانۍ مال دی که نه او یو سایز کې دي او ټول یو سایز کې قیمت یې څه دی قیمت یې بیا خو 15 تک او فائنل خبره چې غرضی ټکی نو په 55000 روپیه به ورکوو خو دا به اصل هم ښه وي نسل کې به هم خبره لري انشاءالله په هر یو شیز به مونږ مطمئن انشاءالله په ذمېواری به ورکړو د اصل نسل به بلخی ذات دی که نه اوریجنل تلاګن والا بلخی تلاګن بلخی والا دی 55000 وي 65000 او 10000 دی کې رعایت دی زما نوم محمد عزیر دی او د واټساپ نمبر مې 0334 790 90 63 ان شاء الله راځي تا کولې شو دا کارګو ټینشن سماله ارزه چې تاسو غواړئ تاسو ته برسي اصلي بلخی دي اصلي بلخی دي او دا 55 میاشتو دا دا پنیمو میاشتو بچی دي پنیمو میاشتو بچی مطلب ټول اختر مال نه بچی دي او په سو دانه دا غو بای 44 کو دا غا 36 دا غدري خدا چې دی په شپک دیر شپنری او دا شپک سلویخت دی دغه لګوره دی په 36 کې دی شپک دیر شکی او دا دا غینه بیا غړتی لزر دا غینه دا ګران دی شپک سلویخت 46000 روپی هغه سایت تم دی او هغه سایت دی دغه په 50 پیاټو په دغه چې دی هغه سایت ته دا په 50000 دی هغه سایت ته چې کوم تاسو ته خاري دا اته میاشتو به چې دی په دغه بیا لګلوی دی دغه په 50000 روپی باندې دا نه دا سره چې کوم تاسو ته خاري دا سربن منډی دا دی په سپن کې هم تاسو ته ملاوي دی شي په پلوسي کې ملاوي دی شي ګډان د قرباني مال ک تاسو ډیر ښه کاروبار دی د دې ډیر د خپل پس چل صدرور باندې تاسو خپل ایڈریس وای ک چې تکلی ته ناګومان یو ناګومان دی ودي ک تاسو چل صدرور ک تاسو کلی کې غستل واړی نه هم دې سره رابطه کول شي جنت ګل د دې نوم دی نمبر سیل کې ایا شیر کوم نه بیا خلک بازار په پلا بلا شیر زبرل ډیر ویلا بل خیر ہے کنه او بل خیر او د سمر مو دی یره دا کال برابر دی نه یو کال برابر دی پسو یو یره یو لک سلوی خبا یکو 140000 روپے دی ڈیمانڈ کی یو لک سلوی 1000 روپے یو فائنل وسو کر کی فائنل چا خری روپے 120 پے ور کو یو لک شل زر باندې ودا ملاوی 120000 روپے شل زر روپے دی کی ریات دی دی سر نورم گڑان دی مونږ تاسو ته خیو دا مخامخ دا ټول بل خین گڑان دی دا تور پسو دی دا تور په 50000 روپے بیا کو فام فائنل ماته فائنل فائنل دا 50000 روپیا خرڅاو دا چې تاسو ته کړی دا په 50000 روپیا 75000 روپیا به تاسو ته فائنل ملاويږي اسی خو دیو ډیمانډ 85 یوم کوي او زیاتوم کوي اغل تا دا مخامخ غړان دی جام په 50000 روپیا دغه په 50000 دی دا تاسو ته تور او سرخ کاری بل سایت ته چې کوم تاسو ته دا ښکاری دا غړان کیمرې ته دا مخ دی هغه په 50000 روپیه بیا کو بیا پاره کې مختلف ریټونه شته هغه سره سلور دري هغه په 50000 روپیه هغه روپیه د نه بیا کو داسنه مایرا هغه غړتي په 20000 روپیه او اچھا 20000 او اخیری په 20000 سلور دنه دغه په 50000 روپیه فائنل لټ دی 50000 بیا کو د سلور دانو هر رقم شته هر قیمت ولا پاکستان خو بریډ چي دی د دین هغه بل خیره او د قربانۍ مال لټول تاسو خپل نوم نمبر شیر کړئ 0317 16 42 653 رحمان الله مینه مرا او دې دلته په دې منډه کې 24 غنټه کې تاسو غواړئ نو سره رابطه کولای شئ دا چې تاسو ته کوم غټ کاری دام بلخین ګړان دی سره او د دې موږ ته پوسکو چې دا په سودی او د دې سایز به سمري دا وزن یاره دا او په وزن جی 80 85 کیلو وي او قیمت یې سره او د دې قیمت خو یو لک سلوی زره بیا کو ها 1 لک 40000 روپے دی بیا کوي 1 لک سلوی زره روپے
دې سایډ تم دی هغه سایډ تم دی دا ټول غټ ټګړان دی هغه سپینو پورې لاړشه او دا رعایت پدې کی او جی ان شاء الله ول نه رعایت پې پدې او سید نو بس تاسو خپل نوم او نمبر شیر کړئ زما نوم ممزاد او نمبر 0313-966-93-47 ښه دا بلخیان دی کنه اوریجنل بلخیان دا اوریجنل بلخیان دی دا اوریجنل بلخیان دی او دا اختر مال دی او جی دا اختر د قربانی مال دی پسو دا نه دا 55000 روپیه دا نه 55000 دا ډیماند دی پنځه پنځوس زر روپۍ دی قیمت کې آخري به پوسوي زیاره به کوم خاطر به کوم ان شاء الله هغه وی چې خاطر به کوم تاسو دا چې څومره تاسو دې خوخکاری هغه سایت تم دی سره دې سایت چې کوم دا تاسو تخکاری دا قرباني سروي دی نیمو نمبر شیر 0310-97-45-61 ایسا خان دا چې کوم تاسو ته ولاړ خري دا د تو میاشتو ګډان دی بلخیان کنه او دا په صوبانه دنه دا دنه 15 شپته دا غټ په 15 شپته دی 15 شپته زره دی دا تاسو ته کوم لوی لوی خاري په کې دا په 65000 روپیه دنه دی وای په 15 شپته بیا دا وړو کې چي دی دا په 40 او د قرباني شرطونه پوره کوي نه دا بس بیا خلک ساتنه لای دا په ساتنه دا په 60000 روپیه دا ورکوټه دا بر روان کړل ان شاء الله بیا قابل کیږي قرباني قادر کې سرعت وي او ریټ پکې کوم څه فائنل ریټ بس فائنل بس 60000 اچھا 5000 پورې بکیږي دا خطا سو نمبر نمبر شیر کړل 0309-981-62 سب خان ناظرین تاسو ته موږ بلخیانو خو لوس دا وطني ګډان در ته خیدا دا کم ځای وطني دي دا کوټه دا د کوټې مال لې دا به رسومره میاشتوي دا تقریبا کال دوا کال به ان شاء الله دا دوا کالو او دا راته وای چې بلخی په دې په غوخه کې سفر کوي د بلخی دې په غوخه کې ډیر فرق د ډیر خوګه غوخه ده خوګه ده او دا کی زایکه خو اچھا زایکه دار غوخه ده زایکه دار او دا دانه په سودا 55 اچھا 55 زر روپۍ باندې دانه نه 55000 روپۍ او دې کې رعایت خو بکوي کنه او رعایت ستایڅ رعایت په پګه کوي او تاسو دلته کې 24 غنټې او 24 غنټې 24 غنټې دی دلته یې سربن منډه کې کتا سو غواړینو د میلې د منډه د ورځې علاوه هم راتلی شي نومو نمبر راتوې نو مې اله نظر ده نمبر 0317-8015-650 دا بلخی ها او دا ګاډر دی خدې کې دا بلخیان دی او دا چې کوم تاسو تخکاری دا ګاډر دی او دا ګاډر او ژوندینانو پاکستان دا لکه نیمچا دا وطنیانو سره نیمچري دا دانه پسوره دا بلخیان تقریبا 15 اویا 22 دو کم اویا دا شی ریټونه دا وزن پورې خبره ها مختلف ریټونه کم سی کم پکې پسوره یره کم سی کم تقریبا 15 شپه ته لو شپه ته نه کم راي نشته نشته ها صحیح شو دا ټول تاسو ګورې ګډرم پکې دي وطنیان او دې کې بلخیان هم دي تاسو نوم سره ناروز الدین ټلیفون نمبر 0302-55-604-604 سربن منډه تاسو 24 غنټې کنه ها مونږ دلته یو دلته او دلته شاته مونږ کورونه یی کلی کې کورونه منډه ته زور راځو صحیح شو تاسو کو غواړی دي سره 24 غنټې رابطه کول شي دا کم ذات دی یاره په ذات خو یاسه بل خیره او د څومره مودې دې پته لې یاره مونږه ما غوسته ده څه یې خرڅه دا 1.5 یو لک 15000 اخی ها یو لک 15000 باندې دا خرڅه او نوم سره ابرار ټلیفون نمبر هو یې مته او 0302-83-354 دا بل خیره کنه دا څومره مودې ده دا د کال دې یو کال نه پسوی خرڅه دې یو نیم لک روپای په یکو یو نیم لک روپې 1.5 لک روپې د دې قیمت کوي او پسې ورکې دا به اخیری په یو لک سلوي یو لک سلوي زرا اخیری نجیب الله او نمبر 0321-919-545 تاسو اوسئ لالی باغ کې کاش نورم د سرشته نه دا یو دانه د دوه نور شته د نور شته بلخیان دی بلخیان دی دا په سودا نه دا خو کوم د شپږ دیر شو زی زر روپې غواړو په 15000 روپې دا نه ورکو نه قرباني د پاره دي که ساتلو نه نه ساتل کیم کار کوي قرباني کیم کار کوي په دیش کې به دا ملاوي دیش کې اوا اچھا دا لري اتي قیمت ته دا بس په قیمت 30 روپې 34 غواړي 30 به اخیریال 30 پورې نو د دې چې مخکې لور شي دا وطنیان دا دې خود سپینه جوړه چې کوم نه دا سپینه جوړه چې دا د لساتیا غواړي او په 20000 باندې ودا ورکې اخیری صحیح شو او بیا د مخ کې
دا مخ کی کم دی 45 45 دغه سلور دانی 15000 روپے د هر یو واڑی دغه فائنل پسوم 40000 15000 د کرایت ته خ بیا دې سایت ته چراوړ مونږه دا وطنیان دا دې سایت ته وطنیان چې کم دی دغه سلور دانی چې کم دی 55 واړ 45 45 ورکو دی او دا 15000 دا سلور دانی چې کم دی دا سیب واړو 40 په 55 ورکو خا دې کوم راته سلوي غزرې وي او په 15000 باندې به دا ملاويږي 35000 روپے به تاسو ته ملاويږي دا مختلف رقم سرګډان دي تاسو خپل نوم او نمبر راته وایي 0350992572 ها زما نمبر دی حضرت علي مینامر علي دلته یې السلام علیکم السلام علیکم چر تر اغلی تاسو جی جی سر فن تر اغلی نا مالخ لای ها گډان منډه چکر مو لگاو والله گاولو جی سر ایتونه چلی گراندی نا گډان گراندی کس گډان گراندی گډان گډان مو به کنا نا تاسو خپل علاقه کوم گډان ډیری غازی نشته جی دسی لک دازی کنا غازی بس د وطنی متنی ده او دسی خاص گډان نشته کنا ها انو دا سړی هغه جنار غلی تیرانا تیرانا مون تیرانا راغلی اچھا ټول راغلی بدل دا پتا سړی خولي راځي نو سوق او غل سوړ وتا دی او دا دی ګرمې دی تیرا هور خسته زری ها خسته لا کړي غا چکر او ته خل کر راځي او خو سوړ موسم دی او ساده چې مو باندې ګرمه لګ باد لګي کی او کنه او دا چې ګډون ورټ نه ری ها او ساتو جوړه خبره ده نو جوړه خبره ده نصیب خبره نصیب خبره ده چې ته نصیب وي زبس وګرځي الله پاک هم کامیاب کا امين بلخی کر مطلب بلخیانو کې هم دا بل قسم ده اوا بل قسم څه کنه او دا څومره عمر به څومره یره دا به یو کال برابر نه کالی پسو دانا پسو دا دانا 75 80 85 او دا 75 نو شروع دا 85 پوری دا 85 پوری ان دا 15 یو نو شروع دا 85 پوری 15 تیا پوری او وزن بده سه پتلې دا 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 کم از کم 40 پوری 40 وزن دی فقین دی وای چې 45 46 کیلو بر دی وزنی یعنی 15 سلوی کیلو یا شپک سلوی کیلو وزن بر دی دی یو ګډ او دا دا 15 یو نو شروع کیږي دا 15 تیا پوری د دې ریټ ته 15000 روپۍ او دا مختلف بریج دی په دې کې بلخیان دی کرغ او تاسو نوم سره قادر نمبر ټلیفون سره 0311 94 32719 او دا تاسو 24 غنټې دلته 24 غنټې شپاورز ها سربن کې 24 غنټې زما کې قصاب یم ته په کې قصاب یې څوکوالی لالوې ته په قصاب یې پويږي ها او ښه زبردست ته به څنګه قابو کې ته هوړو کې ز خو چې څنګه ته بیا غاښه دی آ واو ماشاءالله ماشاءالله تاسو په سیالې د ګډاله لولو د ګډاله لولو زر په ټک ټک او د ګډ سروي د ګډ سروي 2000 روپے 2000 روپے او په اختر کې سوالي اختر کې 2000 د 2000 نه بیا 2000 شي اچھا اختر کې سيزن د ګډ مال تم قصابي نه نه د اگر تم قصابي زم قصابي ما مارګره ظالمانو قصابي ډیره ګران سروي مخوګ نکی نم شي خوګ ولې واس مون بلدي ورس نه د موسمي قصابان چی کنه ها دا اکثر خوګي اجي سه تاسو پېښور یی نه دی زیو سربن نه مطلب دا تاسو پېښه ده ها وا وا د پلار نیکو د پلار نیکو پېښه ده ها نه په دې اختر کې اکثر خلک راوځي کنه چړه تیر کی وای زه قصاب ما او بیا سروي چی په مخه کی راکاږي بیا مخمو خو دلته یو مو په حلال واو صحیح مون بغیر منډی نم دلته یو صحیح کار خو وی پی کار کو پوری تیلم جوړو پخلی پخلیم کوي پوری تا روش لړلې یار او لکه زه نمبر هم دل شیر کو او کچاله په کړتا سره به رابطه کوي ټیک شو او ته نه دی هغه بل خندي او دا د وطنی په سوري د وطنی سرجید د په 52000 دا په 250000 روپۍ دی وطنی او عمر به څومره دا تقریبا چې دی دا 10-11 مهینه ده صحیح شو اختر د پاره ده او دا غټ پسوري بلکی هغه سپین چې کوم دی هغه 80000 دی فرش دوند ده اچھا دا فائنل ریټ ته کړي کړي ته کې ریټ وکي گیاو جام ٹھیک دی او دا سوسره چې دي سوسره چې کوم دی دا 75000 دی 75000 روپۍ السلام علیکم السلام علیکم څنګه چلې ګډ اخلي ګډ بور ها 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 صحیح شو دا 15000 روپۍ دی او دا چیلم څه سوري هاجي داس ما دم دوند دی دا جی دی په 75000 او 15000 چیلې په 15000 روپۍ دی دم 75
او تاسو نوم څه زواج محمد بیا نمبر 0347 دوستانو تاسو ویډیو کته مختلف بریج تاسو کتل قیمتونه به بر نمبر تاسو اوریدي زما دا یقین دی چې تاسو به ویډیو خوښ شوی دا شیر کوئ لایک کوئ او بل آیکن د یوټیوب ضرور پریس کوئ چې تاسو ته ترین ویډیو راځي مونږ ته خپل کمنټس هم کوئ ان شاء الله زمونږ تاسو رابطه به جاری نن ورځ علی حضرت بادشاہ سربن مړی تاسو نجات غوړي د لوی الله پمان خپل خیال ساتئ شکریہ